آیا تاسو چېرته دا سوچ کړلی چې ډاکټرانو ته څنګه پته لګي چې کومه یوه دوایي ښه کار کوي؟ یا ساینسدانانو ته څنګه پته لګي چې کومه یوه سره بوټی زر غټوي؟ آیا دوی صرف اندازه لګوي؟ نه، دوی څه خاص نمبرې، څه خاص ډیټا، څه خاص کیلکولیشن کوي. او کله چې مونږ په بایولوژي کې دغه نمبر، دغه کیلکولیشن او دغه ډیټا استعمال کړو، دغه ته ویل کېږي بایومټري. السلام علیکم. په ریاض ایکسپلین چینل کې تاسو ټولو ته هرکلی وایو. نن مونږه یو ډیر اهم او یو کنفیوزینګ ټاپک دی د کلاس 9 بایولوژي چپټر نمبر 1 کې بایومټري یا بایوسټیټسټک. په دې باندې به خبره کوو، خو تاسو پریشانه کیږئ. مونږ په دې ویډیو کې کوم ډیفینیشن کې چې ګران ټکي دي او د مکمل ډیفینیشن چې دی دا به ډیر په ساده او اسانو الفاظو کې وایو. د ټولو نه لاول تاسو وپیژنئ چې what is biometry. biometry څه شی دی؟ نو په کتاب کې زمونږ یو ډیفینیشن لیکل دی چې biometry is the application of statistical and mathematical formulas in the study of biology. In the study of biology. دې پسې نور هم سلک شانتي خبرې شته دی او شاید چې تاسو ته به دا ډېر زیات ګران ښکاري. اوس دا راټیکولو ته ډېر زیات اسان دی، خو په دې باندې کانسپټ کلیر کول لږ شانتي مشکل دی. د بایومټري ته وګورئ، دا د دوو ټکو نه جوړ دی. صحیح ده؟ دوه ټکي دي، دوه ورډز دي. یو دی بایو او بل دی میټري. بایو ته که موږ وګورو، دا خو موږ ویل دی چې د بایولوژي ده، او میټري ویل کېږي میجرمنټ ته. ټیک شوه؟ دوه لفظونه دي، یو دی بایو او بل دی میټري. نو د بایومټري اسان او ساده مطلب دا شو چې using measurement یا using maths in biology. چې کله په بایولوژي کې مونږه میتھمیټکس یا میتھ استعمال کوو، دقې ته ویلی کېږي بایومټري. اوس دا ډیفینیشن لږ شانتې ګران دی، د دې لپاره به زه راواخلمه یو اګزامپل او تاسو ټول به پې پوهه کومه. مثال په طور باندې یو ساینټیسټ دا غواړي چې آیا دا سره چې کومه ده دا یو بوټی زر غټوي که نه غټوي. پوه نه شوئ؟ یو ساینسدان دا غواړي چې آیا د سرې د وجې نه بوټی زر غټېږي که نه غټېږي. نو دی به څه چل کوي؟ ګورئ دې خوا اولنۍ خبره صحیح ده، دی به بوټي راخلي. مثال په طور د 10 بوټي راواخیسته. ټیک شوه؟ پلانټس 10 بوټي، دلته کې به اګزامپل ولیکو که نه چې پته لګي. صحیح شوه؟ د 10 بوټي راواخیستو، په دې 10 بوټو کې د 15 بوټو ته سره واچوله، او د کوم 15 چې پاتې شو دا د سرې نه څه دي؟ بغیر دي. اوس دی هره ورځ چې دی د هر بوټي هایټ دنګوالی چې کوم دی دا څه کوي؟ میجر کوي هره ورځ. لکه مثال په طور باندې د یو څو وخت پس وکاته چې پلانټ ا چې کوم دی د هغه میجرمنټ دی مثال په طور باندې 10 سانتي میټر، دغه شانتې پلانټ بي چې دی د هغه دی 20 سانتي میټر، او سی چې کوم پلانټ دی د هغه دی 5 سانتي میټر. دا د وکاته ښه دغه ټول میجرمنټ چې کوم دی، لکه مثال په طور 10 سانتي میټر، 20 سانتي میټر، 5 سانتي میټر وغیره وغیره، دغه ټولو ته ویلی کېږي ډیټا. څه ویلی کېږي؟ ډیټا ورته ویلی کېږي. ځکه دغه کوم ډیټا څه ته وایي؟ کلیکټډ انفارمیشن. دا چې کوم معلومات ته راجمع کړو دا اصل کې څه شی دی؟ دا ډیټا دی. لکه دا وکاته یې کوی دی، خو ځم پې بیا پوهه کوي. لکه بوټي وکاته، یو بوټی پلانټ ا چې کوم هغه 10 سانتي میټر او پلانټ بي چې هغه 20 سانتي میټر او پلانټ سی چې کوم هغه 5 سانتي میټر. دا کومه ډیټا چې ده یا دا کوم انفارمیشن چې دی دې ته ویلی کېږي ډیټا. صحیح شو؟ نو په ډیټا به تاسو پوه شوي یئ.
خو دلته موږ خبره د بوټي وکړه چې ژوندی څیز دی، نو دقې د وجې نه دې ته بایولوژیکل ډیټا هم ویلی کېږي یا ریسرچ ډیټا ورته هم ویلی کېږي. بیا دې ساینسدان داسې چل وکړو چې شمار یې شروع کړو، شمارل یې شروع کړو چې د دې بوټي ایوریج هایټ څو دی، یعنې دا کوم بوټي چې دي که نه دې کې وکتل چې د دې ایوریج څو دی، ایوریج هایټ د دې ټولو بوټو څو دی. صحیح شوه. بیا یې پکې ته وکتل چې ټولو کې هایست هایټ یا گروت ورته داسې ویلی شي چې هغه پکې د کوم یو دی، ټولو کې زیات غټ کوم یو دی، او دغه شانتې لویسټ یې پکې ته هم وکته. دا ټول د وکاته د نمبرو دقه استعمال ته، لکه مثال په طور ټولو کې د ایوریج وکاته، د دې به تاسو ایوریج روباسئ. مثال په طور باندې د دې ایوریج شو 10 شو، زه مثال په طور باندې. صحیح شوه. او بیا د ټولو کې هایست ګروت وکاته چې هغه مثال په طور 20 سانتي میټر دی. څه دی؟ 20 سانتي میټر. او لویسټ چې وکاته نو هغه 5 سانتي میټر. دا کومه ډیټا شوه یا دا چې کومې نمبرې شوې دې ته ویلی کېږي سټیټسټیک. اوس بله خبره دا ده چې دې ساینسدان به دا ایوریج هایټ، هایست گروت شو، لویسټ گروت شو، د دې دپاره به یې څه خاص فارمولې استعمال کړي. لکه ته چې ایوریج راوباسې د هغې دپاره خاص فارموله ده که نه، لکه دا کوم دغه چې دا نمبر چې دی دا به ټول څه کې جمع به کوې چې دا څومره دي په هغې به یې څه کې تقسیم به کړي، د هغې نه به ایوریج هایټ راشي. نو دغه شان دې چې کومې فارمولې استعمال کړي دي هغې ته ویلی کېږي میتھمیټیکل فارمولاز. میتھمیټیکل فارمولا څه ته وایي؟ هغه فارمولې چې هغه مونږ په د میتھس یو خاص اصول دي چې په دې سټیټسټیک کې دې سیزونو کې څه کېږي استعمال کېږي. بیا به دې داسې چل وکړي چې کوم ریزلټ، کومه نتیجه چې راغله هغه به ډېر په غور سره سټډي کړي، کیرفولي ډېر په غور سره به یې څه کوي سټډي کوي به. لکه مثال دې به یې څنګه سټډي کوي؟ دې به هغه بوټي وګورو کومو ته چې سر اچول وه، لکه د 50 ته مثال اچول وه 50 ته یې نه وه اچولې، نو دا 15 دا 15 بوټي چې کوم دي دا دواړه به د یو بل سره څه کړي کمپیر به کړي، موازنه به یې وکړي. صحیح شوه. دا هغه بوټي دي دا 15 چې دې ته سره شته، دا هغه دي چې دې ته سره نه ده اچولی شوې. نو ته چې کله داسې کمپیریزن وکړې د دوو څیزونو په منځ کې او دا نتیجه د دې څه کړي ښه په غور سره یې ولولې، دقې ته ویلی کېږي انالیسیس یا انالایسیس ورته هم تاسو ویلی شئ. دې ته څه ویلی کېږي انالایسیس. د دې نه وروسته به بیا ساینسدانان داسې چل وکړي چې یوه خاص نتیجه به راوباسي، یعنې د کومه دا نتیجه چې راغله دا به تاسو ته څه کړي بیان به کړي، د دې مطلب به تاسو ته بیان کړي چې او دا خبره ده چې کوم بوټو ته سره اچولی شوی ده هغه څه شوي دي غټ شوي دي. دقې نتیجې ته ویلی کېږي انټرپریټیشن. دا خو یو څو لفظونه په دې دغه کې راغلي وو، په دې ډیفینیشن کې لږ شانتې ګران وو، خو شاید چې تاسو ته به اوس اسان شوي. نو اوس راشئ چې ډیفینیشن خپل وکړو. ښه نو بایومیټري څه شی شو؟ بایومیټري یا بایوسټیټسټیک ورته هم ویلی کېږي. بایوسټیټسټیک څه شی دی؟ یوزینګ mathematics and statistics to collect, study and understand biological data. چې کله موږ میتھمیټکس او سټیټسټیک استعمال کړو، د څه دپاره استعمال کړو؟ چې موږ پې بایولوژیکل ډیټا باندې ځان پوه کړو، دغه بایولوژیکل ډیټا چې دا جمع کړو او دغه څه کړو ووایو، دقې ته ویلی کېږي بایومیټري. د بایومیټري نه بغیر به ساینسدان صرف بیا قدرله اټکل خبرې کوي یا به اندازې کوي. نو بایومیټري چې ده دا ډېر لازمي ده، ځکه د دې په وجه باندې کلکولیشن کیدی شي، ایویډنس چې دی هغه پرووایډ کیدی شي.